او ته چې ارواح ما ته بوډۍ بوډۍ وې نو په دې ګل پاڼه دې داخله ماتي او رزمی ویټولنا قلارا او رازم کوسیل سو سوارا راش ملنګ پدلارا او ملنګ استاد زړه د پارا فورس کې دریز لز سترګې تورو ما زد چامړو سترګو ته ګورم هاغه زړو سترګو ته ګورم ستا خونړو سترګو ته ګورم ستا ګلالو سترګو ته ګورم زکه د خپې په دغه نو بدوګد ما خلق ز دی فکر بیمار کړم د ګړنګو لوی گزار کړم ما زبت خپل شمل زار کړم ما ویل نر سړې بیار کړم د ډبګری په جړا غاړو اوه خو مخکې ته اوسو شعر ویم او یو ښځې خپل خاوند ته وکړه ګیله یو ښځې خپل خاوند ته وکړه ګیله ویل په دې مې ډېره حوصله ماتیږي او ته چې ارواح ما ته بوډۍ بوډۍ وې نو په دې ګل پاڼه دې داخله ماتیږي ډېره مننه وایي کتاب لوي مچی وای سزړه می دلبره شاعري خړلې ده او دا پاتې پسیستا شاکر صاحب وستا یاري خړلې ده او دا ډیره او خيارتیا د کمقلې او درجه ده د باز خلق او عقل او خياري خړلې ده ا سره مچو یمړاوې یمړاوې مکهګا وسلک غوند چابک شا ځواني دی مبارک شا او واده دی مبارک شا ته ته بسبالا په پالنګ باندې جامع چي او بیا خواګه بلګری بده غاړه تصویرې چي بیا پر روایتو د وطن باندې خبر شته کورته سلامي ل بیا د خپل خواخي ور شته او کله چ راورس جامع بده بدل کی او کې بلې پیالو ته په وینځلو به خکولې کې او کله مازیګر کې چې خزل غرزوي اشنا نو پټ مخ به وزي اشنا او پټ مخ به راځي اشنا او چې خواخې له ورزي نو د سینې غلک لک شا ځواني دې مبارک شه واده دې مبارک شه او مخکې دې راوړې او کنه اوس به سرې مڼې راوړې او مخکې دې راوړې او کنه اوس به پکوړې راوړې او پټ په ډبی کې د مردان نه به پیړی راوړي او وړي له کاټن جمیل گھر مې بجوړي راوړي او اوس به د پیزار نمبر اشنا په خپل املا ساتي او ختم گنجائش شو د غلطي ټیک به املا ساتي او خلق ټول خپک خو ملګری به په خلاص ساتي او ځان پر سپوی په ګور ځان به خو مولا ساتي او خیر دې کې چرګ نوي کله غوخه کې پالک شا واده دی مبارک شا او زوانی دی مبارک شا اوس ته سرګنۍ بد قبلې په شان خیال ساتي او سر په بلواړه وا په لاس کې به رومال ساتي او خلق به ډیر سوې خو ته به سینه ډال ساتي او هر ورځ عمرې لزا هم دغه خپل چال ساتي او چرته که په سخره او سرګنۍ باندې مضمون راغې نو چې ته پکې اول راشي هم دا خبریات ساته نو خلق به یوم علی چې دلته کې بدلون راغې نو دا د یو ملک د خولې هم دا خبره یاد ساته ټول خلک ګډیږي مړه تب پکې چور لک شه واده دې مبارک شه او ځواني دې مبارک شه صادق صاحب اجازه به واخلم